نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون صدق الله العظيم. لفظی ترجمه دادا اللہ تعالیٰ فرمائی اعلموا تاسی جان پوئی کو پدے خبر باندے ان اللہ یحیی الارض بے شکا اللہ تعالی زمدئی کئیم زکا بعد موتها دے دے مزک مرگ نابادا قد بینا لکم الآیات اللہ تعالیٰ فرمائی مجھا خود تاسی دے پارا اخپل آیاتونا شو واضح کری دی لعلکم تعقلون چتا سے عقل نہ چار واخلو کتا سے سوچ کرائی پرون او بلا رواج موشا دے جہنم دے جنت دے جہنمینو دے جنتیانو دا ذکر اوس دے دغ آیات دالتا ذکر کولو چو مانا دا لفظی معنی خویدا دا چه مزک اللہ تعالی زمدے کئی وچ مزکی بی اللہ تعالی باران وکی بیا زمدے سی فصل وسی خو مقصد دغه آیات را رولو دالتا آدا دا چه اللہ تعالی فرمائی که تاسی چیر اخپل جان باندې ظلم کڑائی لکم زکا چه پریش دے ماتوی نه چشای پچه کاری نه بیا دو درې کالو بعد جنگل پچه جوړ سی نو اللہ تعالیٰ فرمائی که تاسی اخپل جان پا گناہو چی دی جنگل غنده پٹ کڑائی آیا بیا داسی و طریقہ ستا دا چی دی تاسی نن والم زکا با داسی خوژسی لکا بار والم زکا داسی یو چانس آپشن ستا دا کنا اللہ تعالیٰ فرمائی ستا دا ایغا طریقہ چی دا ایغا طریقہ دا دا چی تاسی با دی توکل اصل چی دا دے سرمایہ با جمع کو توکل پشتو چی مانا چی تو آئی کنا چی دی ما گناہونا دی معاف سی ہیغا دی پارا تو استغفار شوری کا ہیغا دی پارا تو سوالات توبہ شوری کا ہیغا ختم کونو دی پارا تو نیک چار شوری کا نتیجہ پا اللہ تعالیٰ پریشدہ دیتا توکل وائی نو دے توکل وال سامان با جمع کے تخپل زڑو والا ایمان والا مزکا خوشوی بے چکلت آ سامان جمع کے بیا با دی اللہ تعالیٰ پا لارے چے پیسے ولگوی دے مثال با دا سی ای لکم زکا چی ماتا کے کورنا بادا نو انفاق فی سبیل اللہ تفسیر شاعت بیانو یو عام پیسی دی چی غریب سڑی تیاور کے انفاق فی سبیل اللہ خاص مانا دادا چی دی دین اسلام نشر اشاعت تے پارا تکمی پیسی ہو لگوے نو اللہ تعالیٰ فرمائی بیا با دی اللہ تعالیٰ پلاری چی دی پیسو لگون مثال بدا سی لکا حال دی وچلاو بیا چکلا حال پچی وچلاوی کنا بیا خمزکی تسرائی غنم رچائی کنا لا دوزار لا تخم رچائی نو فرمائی بیا بیا دی اللہ تعالیٰ اطاعت محبت وال آبی جان وکر اخپل زرچے لکا چرنگے مزکی تسرائی ورچائی بیا چکلا بی جان مزکی تسرائی وروا چائی خو بیا خوبو ضرورت نہیں نو وای چې دینا بعد بیا ته ذکر ته زور ورکې
بیا چې ذکر ته زور ورکړي بیا لکه چرنګې دنیاویم ځکه فصل کښلی کوي بیا دې تا نن هغه مړم ځکه اب الله تعالی بیا زمدی کی دنیاوي مثال درک دې دپاره چې ته ما خپل هغه زړه چرنګې زمدی کوي یہ دغه آیات معنا دا وه آیت نمبر 18 چې الله تعالی فرمای ان المصدقین والمصدقات بشکا صدقه ورکون کی سړی والمصدقات او صدقه ورکون کی زنانه واقرض الله قرضا حسنا او هغه خلق چې قرضه ورکي الله تعالی ته قرض حسنه چې چوکي یضاعف لهم بیا بچو ګناه کړلای سي دو دپاره ولهم اجر کریم او دو دپاره به ډېر عزتمند بدله به بیا دو دپاره مقصد دا ده چې الله تعالی په فضل سره د خپل ګناهګار زړه ایمان تازه کولو دپاره د صدقې او د قرض حسنې ترغیب الله تعالی دې دپاره ورکوي چې هغه ایمان والکم فصل ته وکاره چې چې جی ته په ورسېږي ولې ځکه چې د دنیا محبت دنیا نه ده بده د دنیا محبت بد ده هغه تا منې کوي له دې خبرې نه چې ته پیسې ولګوې زکات پسې ورکې د دنیا محبت پر زه یو ساده مثال درکوم دنیا محبت مثال داسې ده لکه د ګاډي وال بریک پس ته به د ګاډی مخ ته ځي چې له د بریک نه پښه رچیږه کې چې له بریک نه پښه نه رچیږوې پښتو چې معنا چې الله تعالی په لارې چې څه شی نه لګوې د تا ایمان وال ګاډی مخ ته نه ځي دغه ته بیا عجیب بخل وایي او حدیث مبارکه چې راځي دا یو بد صفت ده بخل یعنی دا هم په جهنم چې یو بوټی ده الله چې دغه پورې د منګولې شخې کړي جهنم ته دې وررسوي بلکې تاسې به یوه واقعه اورېدلي چې پیغمبر علیه السلام یو صحابي او زی وللې بیا لشکې ډېرېدلې مازدیګر لمونځ به ورسره پاته کېده بیا به لشکې ډېرېدلې بیا ماښام ول پاته کېده اخر ته دالې جای ورته جوړ کړ بیا چې پیغمبر علیه السلام زکات ول چوک پسې ورملا شو بیا زکات نه ورکاو بیا چې کله پیغمبر علیه السلام وفات شو بیا یو صحابي نه ورناخسته له زکات نه بیا انکار وکړ نو د دنیا محبت داسې ده چې بیا به د زکات ورکولو نه ودرېږي مقصد دا ده چې که موږ وایو موږ په دې خوښېږو که نه چې مځکه مو فصل روغ وکړي دې ته مو سوچ نشته چې ایمان والګاډی مو په کوم ځای باندې ولاړ ده نو هغه لپاره دا شیان ضروري دي ګوره کوم شیان ضروري دي اول دا بیا لږکې غوږ ورته ونچو اول به دا کار وکړي توکل به کوي توکل پښتو چې دا معنا چې په تس جیب به نه چې پېښور ته تا څه شی په کار دي هغه دپاره به محنت وکړي الله تعالی په لارې چې به صدقه ورکړي د الله تعالی محبت په زړه ته واچوه پیغمبر علیه السلام محبت په زړه ته واچوه ذکر ته به زور ورکړي بیا به د دننه ولې مسئلې حل کېږي الله تعالی فرمایي والذین آمنوا
بالله ورسله، یعنی خلق چې هغه ایمان راوړ په الله تعالی او رسول دی الله تعالی باندې، اولئک هم الصدیقون، هغه صدیق او شهدا دي عند ربهم خپل رب خواته. چه معنا؟ دا معنا چې کوم خلق صدقه ورکوي، دی مثال داسې ده او الله تعالی په لارې چې پیسې لګوي، لکه الله تعالی ته چې قرضه ورکړي، یو دا ده او بله دا ده چې د پیسو کوم محبت ته ورسره ختم سي. بیا چې کله دا شین ختم سي، بیا سړی ته حقیقي ایمان حاصل سي، او حقیقي ایمان حاصلېدلو آباده به لا ته صدیقیت په مرتبه باندې فایز سي یا بیا شهادت په مرتبه باندې فایز سي. دا دواړه ښه اعلی مرتبه دي د مرګ والے. مقصد می دا ده الله تعالی فرمایي لهم اجرهم و نورهم، دغه خلکو دپاره به یو خو بدلی نیکه، و نورهم او پول صراط باندې تیریدلو دپاره به دغه خلکو سره لایټي. اچانک بجلی تر باندې لاړې سي، بیا هلته د سړی دې تصور وکړي چې هلته به چوره تیارې. خو الله تعالی فرمایي والذین کذبوا والذین کفروا، چې کومو خلکو کفر وکړه، وکذبوا بآیاتنا او موږ آیاتونه نو منل. یو دا نه منل دي چې قرآن مجید آیات نه منه، دا خو ټول مسلمانو مني. ایو دا نه منل دي چې منه خو زکات نه ورکوم، خیرات نه ورکوم، حج نه کوم وغیره وغیره. الله تعالی فرمایي اولئک اصحاب الجحیم، دا خاوندان دا ملګري دا د دوزخ ول دي. الله تعالی دې تاسې موږ ټولو نه وساتي. اللهم امین. دعاګانې وکړو. یا الله چې د کومه ترجمه تفسیر مو وکړه، خپل لوی دربار یې چې قبول منظور کړي. یا الله خیر باران رحمت به قدر حاجت را نازل کړي.